بسم الله الرحمن الرحیم دی پیمنٹ ڈیزائن پن لسم لیکچر تا ټول ستری مشه دا لیکچر بو دی سلورام فصل چې دی هارت میکس اسفالت پروڈکشن اینڈ کنسٹرکشن دی هغه تولید دی هغه دی جوړونو سلورام لیکچر دی یو بل لیکچر دی دغه فصل پات دی نور دغه فصل ختمیږي په دغه لیکچر کې به مونږه دی اسفالت میکس د کمپکشن په اړه خبرې کوو په د کمپکشن کې دغه شیان نو کېږي ډیسکس کېږي د کمپکشن هدفونه څه دي کوم رولر په کې استعمالیږي او د کمپکشن پروسیجر یا پروسایز سره کوم دی کوم فکتورونه کمپکشن باندې تاثیر لري هغه جنټونه چې یا ارزی جنټونه چې کوم پاتې کېږي په سرک کې یا تولی جنټ چې کوم پاتې کېږي د هغوی رولینګ سره کوم شي یا په هغوی باندې رولر سره کوم وګرځي د هغوی د رولر ګرځولو طریقې او د دوی انسپکشن سره کوم شي د کوم چې مونږ هغه واچولو طبقې اچو د هارت میکس اسفالت د هغوی انسپکشن سره کوم شي سیګریګیشن هم باید کې مطالعه کو چې هغه څه رقم سره بیل نشي هارت میکس اسفالت سره کوم سره بیل بیل باید بیل نشي ډینسیټي د دغو طبقات چې مونږ اچو د هارت میکس اسفالت د هغوی ډینسیټي یا د هغوی کثافت سره کوم معلوم کو او د ډینسیټي لپاره کوم سپیسیفیکیشن شته دي هغه سپیسیفیکیشن باندې هم باید پوه شو اول راځو د کمپکشن هدفونو ته د کمپکشن هغه چې دی پروسه چې دی په دې باندې د هارت میکس اسفالت په حجم کې ایر وایډز یا د هوا کمیږي هوا مونږ پکې کماوو او په ټول میکس کې د هوا حجم باید کم کو او دا د میخانیکي قوو په واسطه د خارجي میخانیکي قوو په واسطه کیږي مثلا دا رولرونه چې کومې قوې هغه کوي واردوي دا خو خارجي میخانیکي قوې دي نو دغه په واسطه مونږ په هارت میکس اسفالت په هغه کې د هارت میکس اسفالت کې مونږ د هوا حجم باید کم کړو کله چې هوا د هوا ترې کم شي حجم ترې کم شي مونږ ته یو ډېر محکم یا کثیف هغه راځي لاسته راځي یا چې یو بلکې ډېر ننوتلی هغه وي اسفالت میکس وي دغه رقم اسفالت میکس مونږ ته لاسته راځي د کمپکشن سره دغه هدفونه لاسته راتلی شي یو دا دی چې ډینسیټي ورسره انکریز کیږي یا کثافت ورسره انکریز کیږي او په دغه کې د ټول ساختمان هغه سټرکچرل سترینت یا ساختماني کوم مقاومت چې دی هغه لاسته راځي یا هغه لوړیږي ایر وایډز چې کله پکې کم شي دغه مداومت ته لاره کوي پرانیزي یا ساختمانونه مداوم کیږي او سټیبلیټي ورسره انکریز کیږي چې سټیبلیټي ورسره انکریز شوه په دې سره راټینګ په مقابل کې ساختمان ښاغلی سوري نو بیا د راټینګ په مقابل کې ښه کار کوي بل دا دی چې سطح هغه کوي منظمه یا خویه کیږي او دا د هغه دپاره د موټر چلوونکو دپاره یو راحت دی چې سطح باید همواره وي د هغه چې دی اسفالت میکس کوم هغه چې دی د سرک په سطح کې چې کوم مونږ هغه کوو کمپلټ کوو د هغه میکس چې دی دا باید ایر وایډز پکې هغه وي په کافی اندازه ایر وایډز یا په داسې اندازې چې مونږ په کار دي هغه مره باید ایر وایډز پکې موجود وي تر څو پورې چې دی بلیډینګ نه هغه په وشي مخنیوی وشي ځکه چې چېرته ایر وایډز پکې کم وي بیا چې په لوړ حرارت کې اسفالت ویلی شي اسفالت دپاره دومره خالیګاوې موجودې نه وي په اسفالت کې نو بیا هغه راځي د سرک سطحې ته راځي هغه د هغې دپاره چې سرک سطحې ته هغه راونوځي اسفالت راونوځي نو باید په کافی اندازه هغه پکې موجود وي ایر وایډز پکې موجود وي په میکس کې ایر وایډز د 3% نه لاندې مونږ هغه ته اجازه نه ورکوو ایر وایډز ته اجازه نه ورکوو که 3% نه لاندې شو نو بیا راټینګ هم پکې منځ ته راځي په سرکونو کې د سرک عمر کچیرته د طبقاتو د دغو طبقاتو ایر وایډز د 5% نه زیاتیږي د 5%
په اندازې سره د 1% د زیاتونې په اندازې سره د سرک عمر 10% هغه کیږي کمیږي. یعنی کچرته د سرک عمر 10 کاله وي، 10 کاله د سرک عمر وي، او مونږه 9 نه 8% ته هغه لاړ شو، ایر واید لاړ شو، د سرک عمر 9 کلونو ته راکمیږي. نو د هغه په زیاتېدو سره د 1% ایر وایډز په زیاتېدو سره د سرک عمر 10% کمیږي. نو ډېر هغه دی مهم دی د سرک په عمر کې د ایر وایډز فیصدي چې باید په هغه اکسپټیبل رینج کې وساتلی شي. راځو د رولر هغه ته ډولونو ته او د هغوی د کمپکشن پروسیجر ته. په هغه کې په سرک کې چې کوم رولرونه استعمالیږي هغه سیلف پروپلډ رولرونه دي، یعنی په خپله ماشین پکې وصل دی او ځان په خپله کش کوي. دا معنی چې په بل شي پسې وصل نه دي، سیلف پروپلډ هغه چې شته چې ځان په خپله کش کوي. د دغه کمپکشن دپاره چې په کاریږي هغه سیلف پروپلډ هغه دي رولرونه دي. هغه چې دی د کمپکشن چې په کومه طریقه اجرا کیږي، دغه کمپکشن چې په ټول د سر نه تر اخره پورې کوم اجرا کیږي، دا دوه ډوله رولرونه پکې استعمالیږي. یو دغه دی چې مونږ ته په اول کې چې کوم رولرونه استعمالیږي هغه مونږ ته د ډینسیټي د چې کومه ډینسیټي مونږ ته په سپیسیفیکیشن کې راکړل شوی دی، د هغې د لاسته راوړنې دپاره یا هغې د حاصلونې دپاره مونږ په کاروو چې د ډینسیټي هدف به دی. او په دویم قدم کې چې کوم رولرونه استعمالیږي هغه مونږ ته د سرک سطح همواره کوي یا د سرک سطح ښویه کوي، تر څو پورې بیا موټروانانو دپاره هغه نه وي پکې مشکل نه وي. مونږه بریک ډاون هغه لرو، رولرونه لرو په اول کې چې سطح هغه کې ټیټه کي، یعنی چې کله د سکرید نه مواد هغه شي په سرک سطح باندې واچولی شي، د هغې د ټیټولو دپاره، د هغه حجم د ټیټولو دپاره چې هغه شي کمپکټ شي، هغه بریک ډاون رولرونه دي. او بیا انټرمیډیټ رولرونه چې په مینځ کې ګرځي اخر نه مخکې، یعنی درې ډوله رولرونه ګرځي، یو بریک ډاون، یعنی انټرمیډیټ، یو فینیشنګ کې ګرځي. فینیشنګ صرف سطح هغه کوي ښویوي، او انټرمیډیټ او بریک ډاون چې دي دغه هغه راوړي ډینسیټي راوړي. نو دغه هغه چې دي بریک ډاون او انټرمیډیټ چې دي دا هغه راوړي موږ ته چې کومه ډینسیټي یا کثافت په کار دی د سطحې هغه راوړي، او فینیشنګ هغه چې دي رولرونه چې دي هغه سطح ښویوي. بریک ډاون او انټرمیډیټ هغه چې دي رولرونه چې دي دا کېدای شي یو وي یا کېدای شي ډیر وي، یعنی کېدای شي یو هغه شي بریک ډاون رولر شي، بل ورپسې انټرمیډیټ شي، یا دوه بریک ډاون شي دوه انټرمیډیټ شي، یا کېدای شي همدغه بریک ډاون هم انټرمیډیټ این شي یو هغه شي رولر شي. خو دا په دې پسې اړه لري چې د پیور چې کوم مواد په هغه کوي سطح اچوي، د پیور سپیډ څومره دی، او د پیور په هغه څومره دی، د رولر پروډکټیویټي څومره دی، یا د هغې د کار کولو وړتیا څومره دی. نظر په هغې که چېرته وړتیا د رولر کمه وه نو بیا زیات رولرونه پرېږدي، او که پیور مثلا تیز و نو هم زیات هغه په کار دی رولرونه په کار دي. نو په دغې پسې اړه لري چې مونږ رولرونه څومره انتخاب کړو. کچرتا ډینسیټي د بریک ډاون رولر سره هغه شي، کومه ډینسیټي چې مونږ ته پکار دی هغه د بریک ډاون رولر سره مونږ ته حاصل شي، نو بیا مونږ ته د انټرمیډیټ رولر هغه نشته، ضرورت نشته. او فینیش هغه چې دی رولر چې دی یا سطح چې خویوي هغه رولر مونږ ته هر وخت ضرورت دی، یعنی صرف د انټرمیډیټ دپاره کېدای شي ضرورت وي کېدای شي نه وي، مګر فینیش رولر ته او بریک ډاون رولر ته مونږ ته هر وخت هغه دی ضرورت شته. بریک ډاون رولر چې دی هغه اول کمپکټور دی چې اول تازه اچول شوي مواد هغه کوي کمپکټ کوي، او دا کېدای شي سټیل هغه ولري یا اوسپنیزې کومې هغه چې دي پایې چې دي هغه ولري سټیل ویلډ رولر، او یا کېدای شي وایي د هوا هغه چې دي د ټایرونو لرونکي هغه وي رولر وي، پی ټی آر ورته، یا پینامیټک ټایر رولر دغه وي. ویلډ رولر رولر چې دی هم هغه وي ستاتیکي کېدای شي، هم ویبریټری کېدای شي، ستاتیکي ټایرونه هم لري، او کېدای شي د هغه کې په ډرم کې منځ کې هغه لري د میخانیکي ضربو هغه هم لري، سیستم هم لري چې هغې سره وایبراتور هغه کېږي، وایبراتور سیستم فعالیږي. نو هغه دغه دواړه کېدای شي وي. هارټ مکس اسفالټ چې دی په
ربړي ټایرونو پسې ډېر نخلي هغه سره، نو په کله ګرم حالت کې یا په اول حالت کې چې دی هارد مکس اسفالت د ربړي ټایرو سره ډېر نخلي، نو دغې نه پینامیټک هغه چې دی ټایر رولر چې دی په اول کې بیا زیات نه هغه کېږي یوز کېږي، نو دغې نه په دغه په انټرمیډیټ کې چې کله اولنی هغه وشي کمپکشن وشي، نو پی ټی آر چې دی یا پینامیټک ټایر رولر هغه چې دی رولرونه چې دی هغه په منځ کې استعمالیږي. فینش رولر چې دی هغه ستاتیکي هغه دی، یعنی ضربایي نه دی یا وایبریټری نه دی، هغه سټیټیک ویل ویلډ رولر دی، اخر کې سطح صرف سره ښویه کیږي. دغه پانامیټیک ټایر رولر هغه دی چې ټایرونه لري د هوا نه ډک وي، او دغه چې دی سټیل ویل رولر دی، یو سټیل شاته یا دوه سټیله شاته یو سټیل مخکې په هغه لري څو رقمه دي، نو چې هغه هم ټینډم دی هم تھری ویل رولر دی. کمپکشن چې دی د اتیاو سانتی ګریډ نه مخکې باید په هغه کې په ساحه کې انجام شي، او دغه هغه ته اتیا سانتی ګریډ هوا حرارت ته سیسیشن ټمپریچر یا سیسیشن ټمپریچر، یعنې دغه نه وروسته مونږ هغه ته اجازه نه ورکوو، کمپکشن ته اجازه نه ورکوو، او دغه دی هغه د ست د هارد مکس اسفالت کومه طبقه چې دی کویرنګ کورس دی که بانډر کورس دی، د دې طبقې د سړېدنې ریټ چې دی دا هم د هغه سطحې په هغه پسې په تکنیس پسې اړه لري، هم د هغې ټمپریچر پسې اړه لري چې مونږ یې کله اچو، او هم هغه د هوا په حرارت پسې اړه لري چې هغه د ځای هوا څومره دی، او د بیس کورس په هغه پسې هم یا د هغې سطحې چې مونږ پاسه بله طبقه پې اچو د هغه بیس په هغه پسې هم لري، ټمپریچر پسې هم اړه لري، او د هوا په لګېدنې پسې یا د باد په لګېدنې پسې هم هغه لري اړه لري چې هلته باد څومره لګېږي. مونږ په ساحې کې هغه نه کوو د دې دپاره چې د هارد مکس اسفالت هغه په ځای کې یا په پروژې کې ډینسیټي لوړه کړو، د هغې دپاره په ساحې کې موډیفیکیشن هغه نه دی ښه نه دی، او دا یو هغه دی عمومي غلطي ده چې خلک یې کوي چې په ساحې کې که چېرته هارد مکس اسفالت سم دی هغه ډینس کېږي نه، یا د ډینسیټي د کمپکشن وړتیا ونه لري، نو خلک یا بیټومین ور اچوي یا یې سره بیرته ګډوي سره کم کوي، خو دغه عمومي غلطي ده چې باید ونه شي په ساحه کې، یعنی کومه هوا چې ورکیبلټي ونه لري په ساحه کې نه کېږي هغه باید نور هلته استعمال نه شي، داسې نه ده چې هماغه مواد ته بیرته بیټومین ور ګډ کړي او هغه د ډینسیټي دپاره نرم کې او بیرته هغه کې کمپکټ کړي، نو دا هغه نه دی، دا عمومي غلطي دی. مونږ په ځینې وخت کې د هغه دپاره د ډینسیټي د لوړولو دپاره مونږ ته د سرک د سطحې او د رولر ترمنځ هغه کنټکټ پریشر مهم دی، دغه کنټکټ پریشر د لوړونو دپاره مونږ هغه لرو اپشنونه لرو چې هغوی سره مونږ کولی شو دغه کنټکټ پریشر لوړ کړو تر څو پورې ډینسیټي لوړی شي. یو دا دی چې هغه کوم وزن چې دی رولر په هغه په ډرمونو کې دی هغه لوړ کړو، یعنی د رولر په ډرمونو کې چې کوم منځ کې وزن دی هغه لوړ کړو. سټیل ویل رولر کې مونږ ځینې مواد اچوی شو، مثلا اوبه یا هغه اچوی شو، سینډ اچوی شو، ریګ چې وزن زیات شي او هغه وشي کمپکشن ښه وشي، یا د هغه ربر ټایر رولر هغه چې زیات کړو هوا زیاته کړو، یا د ټایرونو فشار زیات کړو دام کوی شو. بل دا دی چې په وایبراتوري هغه کې رولرونو کې د ډاینامیک فورس کوم هغه چې دی اجزاوې چې دي هغه زیاتې که تر څو پورې وایبریشن زیات شي، او مونږ بیا هغه وکړو د هغې د اثره قوه زیاته وارده شي او ښه هغه شي کمپکشن وشي. د رولرونو ټایپونه یا د هغوی اقسام په درې ډوله دي، سټیټیک ویل رولر دی یا ستاتیکي کومې اوسپنیزې پایې چې لري هغه، هوایي ټایرونه چې لري پینامیټیک ټایر رولر او وایبریټری دي. سټیټیک ویل رولر چې دي دا ام ټینډم دی ام تھری ویل دی، ټینډم دا معنی چې دوه هغه لري ډرمونه لري یو مخکې یو شاته، ټینډم د دوه نه اخیستل شوی دی، تھری ویل چې دی هغه شاته دوه لري او مخکې یو لري.
3 ویلډ هغه چې دي رولرونه چې دي دا د اتو نه تر 14 ټنو پورې وزن لري، او ټنډم هغه چې دي رولرونه چې دي د دوی دغه هغه د دوی عرض د مخکې او شاته ویل عرض چې دی دا هغه دی یو شی دی، د دې عرض او د دې وزن هم د 15 نه تر 14 ټنو پورې تقریبا دی. دغه هغه چې دي ډرامونه چې دي دا د اوبو نه د وبونه او یا د ریګونه مونږ ډکولی شو تر څو پورې وزن زیات شي او کمپکشن په ښه توګه وشي. پینمیټیک یا آیر فیلډ د هوا نه ډک د ټایرونو هغه چې دی رولر چې دی پی ټی آر، دې ته ربر ټایر رولر هم وایي یا ربړي ټایرونو لرونکی رولر. دغه د هوا فشار چې دی دا کیدای شي مختلف وي او په دې پسې اړه لري چې مونږه د هغه دپاره څومره فشار په کار دی، هغه فشار په مطابق مونږه د دې ته هوا کوو هماغومره برابرو. د پی ټی آر هغه چې دی شیما چې دی یا څه رقم چې وي دا 4-5 یا شپږ یا تر واو پورې او مخکې هغه وي مخکې ټایرونه لري ان تر اوو پورې او تر شپږو پورې شاته ني ټایرونه لري، یعنی ما مخکینی کېدای شي 4-5 شپږ اوو او شاته ني کېدای شي 3-5 شپږ. دلته چې یو مخکې یو زیات او شاته یو ترې کم دی، دغه شاته ني هغه چې دي ټایرونه چې دي دا په دغه سیستم سره جوړ شوي وي چې هغه د مخکې ټایرونو په مینځ کې وي. مثلا که دغه مخکې ټایرونه وي دغه مخکې ټایرونه وي شاته نه کوم ټایر چې دی هغه د دغو ټایرونو په مینځ کې وي چې د سرک په اوږدو کې چې کوم کمپکشن په دغه مینځ کې پاتې کیږي هغه د دغه د شاتني ټایر په واسطه وشي. نو د دوی هغه هم دغه رقم سیستم سره عیار شوی دی او د دې وزن چې دی تقریبا د 650 کیلوګرام نه تر 4560 کیلوګرام پورې دی او د دوی د ځمکې سره کوم فشار چې دی هغه د 50 تر 90 پی ایس آی پورې ریکمینډ شوی دی چې مونږ چې کمپکشن کوو دومره هغه باید ولري، پریشر باید ولري، کنټاکټ پریشر باید ولري. د دې هغه څه شی دی خواله چې شی دی د پینمیټک ټایر رولر، یو خدا دی چې ډیر منظم هغه کوي کمپکشن کوي نظر سټیل ویل رولر ته، دغه کې کوم هغه نه پاتې کیږي په د سرک په مخ باندې کوم خطونه نه ترې پاتې کیږي او ډیر محکم او ډیر ډینس سرفیس مونږ ته کوي جوړوي. او په همدغه سره د دوی د نفوذ قابلیت په د سطحې د نفوذ قابلیت هغه کیږي ورسره کمیږي، یعنی په سطح کې بیا هغه نه ځي اوبه یا څه شی نفوذ نشي کولی. او دا هغه ډینسیټي ډیره انکریز کیږي په دغه سره او هغه د سټیل ویل رولر سره دومره ډینسیټي نشي راتلای لکه څومره چې د پینمیټک ټایر رولر سره کیږي. کمپکشن یې داسې هغه کیږي د مکسچر کمپکشن داسې کوي چې په هغه کې هغه چیکینګ ورته وایي چیکینګ نه پاتې کیږي. چیکینګ دی هغه نه د سټیل ویل رولر نه په د سرک په اوږدو کې یو نری نری هغه پاتې کیږي درزونه پاتې کیږي کریکونه پاتې کیږي هغه ته چیکینګ یي. چیکینګ چې دی دا د ډیرو نریو د ویښته عمره نریو ترانسفر هغه دي کریکونه دي او دا د اسفالټ په طبقه کې پاتې کیږي د سټیل ویل رولر د وجنه. نو دا هغه چې دی چیکینګ چې دی دا بیا په هغه کې نه پاتې کیږي د پینمیټک ټایر رولر نه نه پاتې کیږي. د وایبریشن سټیل ویل رولرونه چې دي دا هغه دی ډیر مهم دی هغه د انکشاف دی د سرک په هغه کې په ټیکنالوژي کې د کمپکشن د پاره د اسفالټ مکس د کمپکشن د پاره دا یوازینی هغه دی رولر دی په یا کمپکټور دی چې ډاینامیکي هغه لري د ډاینامیکي لوډ اجزاوی لري او دا د سټیټک ویل رولر نه سپک دی په هغه کې په وزن کې یا د هغوی نه ډېر سپک هغه دی په وزن کې کم دی. دوی په منځ کې یو هغه لري د وزن یو ساختمان لري چې هغه کوم هغه چې پکې لګېدلی دی کوم ساختمان شفت چې ورته وایي په هغې پسې لګېدلی دی په شفت پسې او د هغه د ډرم په سنټر کې موجود دی. د دغو قوو په هغه د دغو شفت په تاوېدنې سره هغه وزنونه د وایبریشن هغه کوي تولیدوي.
وایبریشن وایبریټری رولر چې دی هغه وخت ډیر هغه د موثر دی چې کله اګریګیټ هغه وي د اګریګیټو اندازه زیات وي او دغه حجم پکې زیات وي د کورس اګریګیټو حجم په هغه کې په مکس کې زیات وي نو بیا وایبریټری رولر چې دی ډیر هغه دی موثر دی هغه ته هارش مکسچر وي چې کله کورس اګریګیټ پکې زیات وي دغه یو هغه دی عمومی شکل دی هغه دی سټیټک ویلډ رولر سره ډیر هغه نه کیږي فرق نه کیږي خو دغه په مینس کې ساختمان چې دی په ډرم کې مینس کې چې کوم شفټ موجود دی په هغې پسې داسې وزنونه هغه دی وصل دی چې هغه چې کوي ډاینامیکي قوې واردوي هغه د هغې د وجې نه وایبریشن منځ ته راځي. دغه لیکچر تر همدغه پورې بس دی. ډیره زیاته مننه.